بینانس یو کریپټو ایکسچینج دا چې هره میاشت خپلو پیرودونکو ته وړیا جایزې ورکوي. څرنګه کولی سو یادې جایزې ترلاسه کړو؟ سلامونه، نیکې هیلې یو ځلې بیا باور لټون یوټیوب چینل څخه په دا هیله چې ټول به روغ او جوړ یاست. ګرانو ملګرو، زه بریالی احساس یم. دا ویډیو د بینانس اپلیکیشن اړوند ده. پر دا ویډیو کې تاسو سره 10 کوډونه شیر کوم د بینانس اړوند. تاسو به همدا کوډونه راخلئ او د بینانس ریډ پاکټ په برخه کې به چک کوئ. حتمي پر یو کې تاسو کولی شئ له یو څخه تر $10 پورې وړیا ترلاسه کړئ. دا نه درکوم بلکې دا د بینانس لخوا خپله تاسو ته ډالۍ درکول کیږي. څرنګه؟ هغې دپاره تاسو راشئ پر خپل موبایل کې د بینانس اپلیکیشن را خلاص کړئ. ګرانو ملګرو، په دې پروفیل اپشن باندې کلیک واخلئ او دلته رالتې برخې ته راسئ، ریډ پاکټ په نوم برخې ته. ګرانو ملګرو، تاسو کولی شئ دغه اپشن د سرچ د لارې هم پیدا کړئ. را به شئ همدا به کلیک کوئ. په دې ځای کې ګرانو ملګرو 2 اپشنې دي، یو ریسیو ده او بل سینډ ده. تاسو به په ریسیو اپشن باندې کلیک واخلئ تر څو تاسو وکولی شئ دغه کوډ چک کړئ. کله چې تاسو دا اپشن کلیک کړ نو تاسو دغه کوډ ورکئ. د دې کوډ د لیکلو وروسته په کلیم اپشن باندې کلیک واخلئ نو تاسو ته به پرې ګیفټ ترلاسه شي. شاید یا زیات وسي یا کم، خو د دغه لارې تاسو کولی شئ یو لړ فری عاید ولرئ. اوس کوم کوډونه باید موږ چک کړو؟ ګرانو ملګرو، د موبایل په سکرین تاسو ته 10 کوډونه ښکاري. له دغو 10 کوډونو څخه به تاسو یو دانه چک کوئ. پر دې ځای کې د 2 اجازه تاسو ته نه درکول کیږي. دا ستاسو قسمت پورې اړه لري چې تاسو ته $1 ګټه درکول کیږي، $0 ګټه درکول کیږي او یا هم $10. دا موږ پورې اړه نه لري. اوس که چیرې تاسو غواړئ دغه خپل ریډ پاکټ د نورو ملګرو سره شیر کړئ نو بیا هم تاسو ته یو لړ جایزې درکوي. که چیرې تاسو به د شیر اپشن باندې کلیک واخلئ او دغه بارکوډ د خپلو نورو ملګرو سره شیر کړئ، هغه ستاسو د لینک د لارې راسي او دغه جایزې کلیم کړي، نو تاسو ته هم یو لړ عاید درکول کیږي په دې ذریعې سره. ملګرو، زموږ دا ویډیو همدلته پای ته رسیږي. که چیرې ویډیو معلوماتي وه یو لایک ورکړئ، چینل سبسکرایب کړئ، دا ویډیو د خپلو نورو دوستانو سره شیر کړئ تر څو هغوی هم یو لړ جایزې د همدې په مرسته ترلاسه کړي. میلاویږو به پر بله راتلونکي ویډیو کې. تر بیا ښه وخت، ښې چارې.